زما عزتمندو تبلیغ د پورا په قرآن کې ډېر واضح هدایات انعامات رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په کومه معاشره کې بحثیت مبلغ پیغمبر علر مزیر هغه ډېره عجیبه معاشره وه عجیبه معاشره په دا وه چې هغه خلک په جهالت کې دغه حد ته رسېږي وو چې ژوندي ورونه یې ښخولي د شرک نه دا غټه ګناه و خو عجیبه دومره نه دی خلکو سره بلد ځکه چې دوی سره مشرکین عجیبه دومره نه ګناه د ټول نه لویه خو ژوندي لور ښخول داسې ګناه و چې سړی نشي برداشت کولی دا خو پوهېږو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په کوم وخت کې تبلیغ مولوي ته ملوک شوه دا هغه زمانه وه چې خلکو جهالت دغه حد ته رسېدی و چې پردي لورونې نه خپلې هغه لورونې نه چې غټې پیلو شوې وې وړې کندې ورته تنل او ژوندي پکې ښخولې دغه جهالت هغه لیون ته پوه شو اوس بل طرف ته سوچ وکړه ومن دغو خلکو چې جهالت هغه لویه پیمانه بولي دغو خلکو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته امین صادق ویلي دا عجیبه خبره دی دا چې خلک دومره بې اعتماده شي چې ژوندي خپله لور ښخوي او خلک دومره ظالمان شي چې خپله لور ژوندي ښخوي و دا خلک په تو متفق وي او په تو اتفاق کړی چې دا سړی امین هم دی امانتدار دی پردی حق نه کوي او صادق هم دی رښتونه دی دروغ نه وي نو زه دغه تیاري وینم چې دومره بد اعتماده خلکو ټول عامل او صادق لقب کړي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کومې درجې امانتدار او صادق دی دا پته شته خپل پیغمبر د امین صادق ته یې موت نه ورکړی موت وینا او چندل امین صادق ته یې چا ورکړی مشرک دې زمانه ورکړی امین صادق ته یې روان چا ورکړی چې ژوندي لورونه یې ښخولي یې ورکړی نو چې امانت وي څومره مضبوط دی او صداقت وي څومره مضبوط دی دا ډېره سوچ خبره دا ډېره د سوچ خبره ایمو خلقو یو نعره وه په ابو داود شریف کې راغلي یا صباحا نعره وه چې چا ولګوله که نه ټولو خلکو منډې ورولې چېرې چې وشو ایمرجنسي نعره یې وه نبي علیه السلام ورته داسې غونډې ویښې لوړو او چغې یې وولې چې یا صباحا داسې چغې یې وولې ضرافه خلک ټول راغلوېده هر سړي منډې روالې چېرې چې وشو ایمرجنسي نعره ولګېده چېرته و چا راویل وي یا صباحا غږونه کول دغه ویل یا صباحا ټول رسول الله له غونډ شول چې شی وشو رسول الله ورته وایي چې او خلکو ما په تاسو کې څنګه وخت تېر کړ پوښتنه اول رسول الله ته کوي او خلکو په تاسو کې ما څنګه وخت تېر کړ خلکو ته وایي چې تا امین او صادق یې بیا رسول الله ته فرمایي سپین دوزار وسره او خلکو ما په تاسو کې سپین وخت تېر کړی خلکو وایي چې موږ منو نبي علیه السلام ته فرمایي چې ښه زه وایم چې هغې غونډې نه وروستو دشمن دی په تاسې حمله کېده او تاسې ومنو خلکو ورته وایي چې بېشکه وایي موږ ومنو ټیک شو نبي علیه السلام ته فرمایي چې ښه بیا دا وویل چې لا اله الا الله محمد رسول الله کامیاب وشو ټیک شو اول یې تنبیه ته کېښوه اول یې ځان پرې ومنله او بیا یې ورته وویل چې اوس لا اله الا الله وایو کامیاب وشو خلکو څه ورته ویل پرېږده مړه موږ د دغه لرو پرېږده مړه موږ خپل کورونه پرېښولې منډه مو کړ چې چی وشو ته موږ ته دا خبرې کړې خپل تره یو ابولهب په جذباتو کې ډېر تېز لوړ ښه د هغه دغه تکلیف کړ تیږې یې روغتې زورونه یې ډوب کړ او چې ورته وویل چې روسونه یې مات شه نعوذ بالله زما عزتمندو په مبلغ په تبلیغي ګزارونه وشول
اما عزتمند دعوت او تبلیغ خبرې کول زورونه په وشول الله په غیرت کې ورچی الله په خپل دین او په تبلیغي غیرت کې الله په جلال کې ورچی جبرائیل لګي جبرائیل پیغام وروړي تبت یدا ابي لهب وتب جبرائیل وی الله وی چلوسونه خو ابو لهب موت شي ما اغنى عنه ماله وما كسب خا مول باندې مغرور دی هیڅ فائدہ خپل مول او دولت پر نه کی سيصلى نارا ذات لهب ډېر زر سرلم بولل شي ومرأته حمالة الحطب دا خزه چې مصر رسول الله په تکلیفې داوم وسره في جيبها حبل من مسد لخزه په غوړه کې وي جهنم هغه سخت غړکې وي چې په جوړو کونی باندې ودروي امای دتمن دا پیغام ورته چې په تبلیغي باندې گزار کی الله په تبلیغ غیرت کړه الله تبلیغ ولا باندې غیرت کړه الله فورا کومه جواب ورلګي چې ابو لهب رسول الله ته وی چې رسول موچا الله ابو لهب ته وی چې تو موچا موت شو ها تبلیغ داسې ده تبلیغ داسې واځي کوي په تبلیغ الله داسې غیرت کوي دا کېدای نشي چې یو سړی الله دین دعوت چلے والا د غیرت دا کېدای نشي خو الله غیرت کول په څه شکلونو باندې څو موږ پیو څو نه په دا پوه شو نو عزتمند رسول الله وایي چې بچی مړه کېږي ټولو نه غرض وایي چې ابراهیم د اوتلسو میاشتو شو بیا مړ شي بیا نبي علیه السلام ډېر غمجن ورته ودرېو ورته ویلي چې ابراهیمه تو په جدایي باندې موږ غمجن یو چې ته موږ نه روان یې که نه موږ خبرو غمجن یو سترګو نه یې اوښې روانې وې جړېږي یو صحابي په مسله نه پوهېږو ایک و چې که جړو هم منې جړو خو نه ومنې که نه ویر منې لتش لول منې کفري الفاظ ویل منې جړو خو نه ومنې هغه صحابي ورته وایي چې الله رسوله ته هم جوړې په مسله نه پوهېږو چې که جړو منې الله رسول ورته وایي چې زه څه وکړم زه خو نه جوړم زړه مې جوړي ها بچی مړه کې لورونې پوته کې دعوت چلی په غور ورته کېږي چې ته مونږ په معاشره رد کوې ته مونږ په بتانو رد کوې ته یوه الله دین دعوت چلوې ته خو مړه میرات کړي نعوذ بالله داسې په غور ورته کېږي تبلیغی ته په غور وشو مبلغ ته په غور وشو د الله دین پیغام کوڅې کوڅې ته رسوي داسې شخصیت ته په غور وشو چې ته میرات کړي الله په جلال کې رسي الله جواب ورکړي جبرائیل لګي جبرائیل صورت راوړي جبرائیل په غور کولو والا ته جواب راوړي جبرائیل وی انا اعطیناک الکوثر اول نبی علیہ السلام ته تسلی ورکړي چې ته څه لا خپې تو را پاله ډېر خیر کړی دنیا هم بوج شوي او آخرت هم بوج شوي فصل لربک وانحر لمنځونه کوه او قربانۍ کوه بوکي پوتې شوه دا خبره چې تو ته هغه خلک چې په یو وخت کې امین صادق ته ویل اوس چې دعوت او تبلیغ کول دي شروع کوم میرات ته وی اے خلق ته دا ویا چې ان شانئک هو الابتر یا پیغمبر ته وروا ته نه یې میرات ته دشمن میرات دی تبلیغی کله نه میروتی تبلیغی د الله دعوت تر سوال زوی تا پاهم د استاد سبز و شهادت وی تبلیغی دشمن میروتی تاسو چې تا ورېدلی چې ابو جهل اولاد دی او تاسو ته وی تاسو چې تا ورېدلی چې ابو جهل اولاد دی تاسو چې تا ورېدلی چې ابو لهب اولاد دی تاسو چې تا ورېدلی چې عتبه او شیبه او ولید اولاد دی چې چا ته داسې وایي چې ته خو د ابو جهل اولاد یې هغه خفه کېږي که جګړه کوي الله میرات نه کړ ابو جهل جو الله میرات نه کړ و تاسو اورېدلي چې هسې دوان دي که نه دي اورېدلي
دا رسول الله ورته مبلغ کله نه ورته تبلیغی کله نه ورته په تبلیغ باندې الله خیرت کړه او څرګند یې کړه وحی له شو ورته وحی نه بلا دا قرآن کو کوي ته نه دا لیم شو نه د وخت ډیر شي کې یو خځه وویل نبی علیہ السلام ته چې دې موږ په معاشره رد کوي و خپل دعوت او تبلیغ خبره کوي ته خو خپل رب پرېږدي خپل رب پیغام نه لګي رسول الله ته تیس ورسره خپش التبلیغی و د الله په منځ کې چې کوم ربط دی هغه په ور رسول الله ته وشو رسول الله ته وویل چې الله تعلق سره کټ کړو الله په غیرت کې ورځي په مبلغ پیغمبر په تبلیغی باندې غیرت کوي جبرائیل لګي جبرائیل وحی وروړي جبرائیل قسم کوي والضحى پیغمبر امو اتوب د سپین مخ قسم وي سفیانه ترجمه ده سو خرابو والضحى امو اتوب د سپین مخ قسم وي والليل اذا سجى او پیغمبر اتوم تستکو دور زلفو وختونو قسم وي ما ودعك ربك وما قلى شنو پریخي ونه پریخي کېدای نشي چې تبلیغي آلات پرېږدي کېدای نشي چې تبلیغي سره الله خپل رابطې کړي پیسې خپلې لري وخت خپل وبوسي کور خپل پرېږدي رزګور خپل پرېږدي بچي خپل پرېږدي ارچي خوړو کې نوم څخه خپل وروړي په حجره کې ته نه دی راکېږي جومات کې دی راکېږي تو ته دی وي چې جومات در څخه تو ته دی وي چې الله ولا جوړ شه مړه ته نه بهترین خلق شته دا د اخلاص والا خلق شته دا باندې والا غیرت نه کوي یو چې کله کېدای نشي چې تبلیغي سره الله پرېږدي په تبلیغ باندې الله داسې غیرت کړی دی نبی علیہ السلام ته پیغور وشو بحثیت مبلغ دا خو ګوره دا ټول پیغورونه نبی علیہ السلام ته ورته کړي چې تبلیغ یې شروع کړو کنې د مخکې څه ته ویل امین صادق بیا امین صادق په تا نه ویل بیا دوی چې دوست موچا بیا دوی چې مراد یې بیا دوی چې رب پرېښوي بیا دوی چې شاعر یې بیا دوی چې مجنون یې بیا دوی چې لیونی یې بیا دوی چې پیریون دی باندې بیا جوړونه قسم په خدای چې الله کولو یې ورته ویل بیا موږ په هغه په ذات قسم وي چې د جبرائیل په جواب یې کول رسول الله نه کول اوس ته په تیرې تبلیغ قدر ده تبلیغ حیثیت ده نبی علیہ السلام ته پیغور وشو چې ته گمراهی نبی علیہ السلام ته څنګه پیغور وشو چې ته گمراهی دې مو ته توجه کوو ښا تام شو څنګه توجه مو ته کوو ملګری کېنه ښا کېنه بس لوګو کېنه بس کېنه دې مو ته توجه کوو ښا نبی علیہ السلام ته پیغور وشي چې ته گمراهی د گمراه پیغور مخکې سره ویل کېږي مخکې خو امین صادق ویل تبلیغ یې شروع د الله ولا خبرې شروع پیغور ته وشو چې ته گمراهی جبرائیل ورځي جواب جبرائیل کوي اعتراض په مبلغ شوی دی اعتراض په تبلیغي شوی دی جواب یې الله کوي جبرائیل وحی وروړي آیات ترتیب سورت ترتیب الله فرمایي والنجم اذا هوا ما ضل صاحبكم وما غوا الله فرمایي چې موږ ستوري په نظام قسم وي چې او قریشو دا تاسو کلیوال دا تاسو گاوند دا تاسو ملګری موږ ستوري په نظام قسم وي چې لونه نه ګمراه نه سبحان الله قسم ما ضل صاحبكم وما غوا ګمراه نه دی وما ينطق عن الهوى وعلى فرمایي چې موږ علی په ذات قسم چې کومه خبرې کوي چې خپل نه کوي مو خبرې کوي مبلغ خپل خبره نه کوي مبلغ د الله او د الله رسول خبره کوي الله قسم کوي چې باغی او گمراه خود نه وي لکه خبرې چې کوي دا خپل نه کوي مو کوي
إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى. الله فرمایي چې او خلکو تاسې لیونی ورته دا مبلغ دی دغه جبرائیل ورځي جبرائیل په خپل شکل کې دلی دی تاسې لیونی ورته دا موږ اوس اسمان نه ځان راخېژولی دی و الله فرمایي چې اسمان کې مو ته دومره نږدې شوی دی په عرش معلا کې مو ته دومره نږدې شوی دی لکه ته غوښې یو منډه بل ته نږدې وي ته غوښې یو منډه خو بل ته هم نږدې چې ته غوښه ټوله پرې وروس کې نیول شي هسې که نه الله فرمایي فکان قاب قوسین او ادنى مړی ته غوښې یو منډه چې بل ته څومره نږدې الله فرمایي چې تا هم مو ته نږدې شوی ته غوښې یو منډه بل نه لرې او ادنى الله فرمایي چې تا هم مو ته نږدې شوی تاسې لیونی ورته وویل زه خپل محبوب ګڼم تبلیغي الله محبوب وي واضح آیتونه سورتونه پرې راغلي دي په تبلیغي غیرت چا کړه الله کړه کله په جهاد په سیاست په دغو باندې داسې غیرت نه شوی سره وجه څه په تبلیغ سره شوی تبلیغ بنیاد دی د انبیاء کرامو اصل مقصد تبلیغ وي جهاد خو د ضرورت په وخت کې وي جهاد د ضرورت په وخت کې وي سیاست کله وي سیاست چې کله معاشرې له ډسپلین اصول ورکوي بنیاد چې معاشره هغې ته څنګه جوړوي تبلیغ وکوي ذهن سازي وکوي خلق جوړوي یو بل نظام ورکوي هغه وروسته خبرې تبلیغ بنیاد دی اساس دی عزتمند نبی علیہ السلام ته پیغور وشي چې ته لیونی یې څنګه پیغور ورته وشو چې ته لیونی یې جبرائیل ورځي جواب جبرائیل کوي الله جواب کوي الله فرمایي چې نون ما پسې قسم یې تقدیر پسې چې تقدیر پې لیکل شوی والقلم والله فرمایي چې ما په قلم باندې قسم وي چې تقدیر پې لیکل شوی وما يسطرون وقال لكل ما يتسمي چې تقدیر د په لیکل شوي ما انت بنعمت ربك بمجنون چې او پیغمبر د الله په نعمت په فضل ته لیونی دی وانك لعلى خلق عظیم پیغمبر ته ډېر ښه سړی یې مړه تبلیغي ډېر ښه سړی معاشره کې خلکو خیر غواړي هغه سړی خپلې ډیوټۍ منډې وایي د تبلیغ والا خلکو چې الله والا جوړوي د ټولو نه ښه سړی تبلیغي مخکې انک لعلى خلق عظیم دې ټولو نه ښه سړی یې مخکې هلته ته فرمایي فستبصر ویبصرون دا خلکو ته وایي چې ته لیونی یې که نه ته م انتظار کوه دوه م انتظار کوي بایکم المفتون زر پته ولګېږي چې څوک لیونی دی تبلیغي ته چې پیغور کوي لیونی هغه دی مبلغ د ټولو نه ښه سړی الله فرمایي په قرآن کې سورت قلم کې اول آیتونه نبی علیہ السلام ته پیغور شو چې هسې شاعر دی ځونه جوړ کړی ما شاعر وي شاعر دا خو پیغمبر ګستاخي و چې شاعر ورته وایي شعر وړی موږ نه خبرو د الله خبره کول دا ډېره لویه خبره الله قسم کوي الله جواب کوي وما علمناه الشعر وما ينبغي له ان هو الا ذکر وقرآن مبین الله فرمایي چې د پیغمبر ته مو شاعري نه وښایي دا شاعر نه دی دغه ته مونږ قرآن پاک ورکړی چې ټیک ټاک نصیحت دی تبلیغ ولا نصیحت کور لا اخلي دا لا ولا جوړي تا نه په دلیل خلک نشته پنځو په نورو لیکو کې جمعتونو نه مو بوسي کنه مخکې دې اوس کام دي دا وشتا خو کنه چې نه وبوسي نبی علیہ السلام یې جمعات نه وبوسلو حرم لرو علمون دې کوله ابو جهل ورته چې بیا دې ته ونی ابو جهل ته ورته چې بیا دې ته ونی المنذر ولنفس اتو المن نه کوي نبی علیہ السلام هم ته وایي چې سمو نبی علیہ السلام څه ته وایي سمو په حرم کې نه د
د ابو جهل کور بیت الله شریف ته نږدې دی. بیت الله شریف ته صفا مروه سیلوټونونه دي، دا د ابو جهل کور دی. که چې لږ مخکې وکړې غره په ویل کې لایبرري وي، آیا رسول الله کور دی؟ نو رسول الله کور لرې دی بیت الله نه، او ابو جهل نږدې دی. خو چې څوک په حق وو که بیت الله نه لرې هم کم یو شو، چې څوک بې حق و بیت الله ته نږدې هم نه کوم شي. نبی علیه السلام ته ابو جهل څه وي چې بیا ونرسي؟ نبی علیه السلام دوی چې څنګه لمونځلی ته ابو جهل په غوسه کې راغی. ابو جهل ورته وویل خور که نه سردور ملک و اجره یو مجلس یو خلق تل نادیه ورته په عربي کې. ابو جهل ورته فلیدعو نادیه، که ته موږ خبره نه پوهېږي که نه خپل قوم ورباندې راوچت کړه. زه ملک کې قوم ورباندې راوچتوم. چا ته پرې اور وشو؟ امینو صادق منه. امینو صادق خو په وخت کې و چې تبلیغ خبره یې نه کوله، امینو صادق ورته ویل. اوس پیغور سره ورته کېږي اعلی خبره کوي تبلیغي شه. فلیدعو نادیه، ابو جهل ورته وایي چې قوم ورغونډوم یې ورباندې، مجلس خپل ورباندې ورغونډوم، د حجرې خلق مې ورباندې ورغونډوم چې مونځ کیني او ټیټ اوچت کېږي ورته. الله په غیرت کې ورځي، وحي ورځي، جبرائیل ورځي. الله فرمایي نبی علیه السلام ته سندعو فلیدعو نادیه سندعو الزبانیه. الله رسول الله ته فرمایي چې ورته ووایه چې قوم در اوچت که سندعو الزبانیه، زه فرشتې لرم. الله ته فرمایي فلیدعو نادیه، قوم در اوچت که ورته ووایه. سندعو الزبانیه، فورا زه فرشتې لرم. نبی علیه السلام لمونځ کولو، ابو جهل ورغی، ورس په یې رومنډه کړه. وروستو خلکو ته یې وویل چې تکه توره کندر ته جوړه شوه، ولوګي مو کې او داسې غټ غټ وزرو کې چې نږدې ورغورځېد. د مبلغ و تبلیغي مرسته الله کړي او که خلک یې جومات ته بوځي. په تبلیغ باندې الله غیرت کړه، په تبلیغ باندې الله ویلوړ. د دین بنیاد و اساس تبلیغ دی. د انبیا کرامو کور تبلیغ و. خو ګوره دا خبره ته کوم چې تبلیغ